أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم د ریڈیو تهذیب په دغه دریز باندې ولاړ افسر افغان ټول ملګرو ته سلامونه وایم نن چې مونږه په کوم بنیاد باندې راغون شویو نو دا د نهمې مې هغه خونړۍ پیښه یا هغه اړې ګړې چې هغه په پوره هیواد کې او پوره ملک کې خو بیا په 13-13 زمونږ او ستاسو د ټولو الما میټر یا زمونږ د زده کړې ځای زمونږ د لفظونو د تقدس امانتګر ریډیو پاکستان ډېر په بې دردۍ سره هغه سېځلی شوی و د هغې چې څومره هم املاک دي یا د هغې څومره هم دستاویزات دي تاریخ دی یا زمونږ پوره هنر په هغې کې پټ و هغه سېځلی شوی و په دې مناسبت باندې د تهذیب ریډیو مشرانو ایاز رضا صاحب او د هغو پوره چابک ټیم دغه غونډه را جوړه کړې ده چې مونږ د براډکاسټر په حیث باندې د آرټست په حیث باندې د شاعر ادیب په حیث باندې د هغې غندنه هم کوو او د ریډیو پاکستان په دغه سوانه باندې د زړه د تله مونږ خفه وو مونږ ته یو احساس دی د دغه نننۍ غونډې صدارت به د پښتون وطن یو ډېر ستر ادیب استاد ډاکټر اواسین یوسفزی صاحب کوي د دې تر څنګه روبینه بیبي زمونږ ډېره محترمه سینیئر براډکاسټر هغو هم مونږ سره ناست دي نو شابه بیبي هم سره ناسته ده ایاز رضا صاحب پخپله ناست دی یوسف احساس صاحب وقاص سهار لطیف او نور هم ډېر ښایسته ښایسته نومونه راغلي دي مخکې له دې نه چې ایاز رضا صاحب باقاعده په خیر راغلی وی مېلمنو ته اباسین صاحب دوه څلور خبرې ما ته داسې رایادېږي چې کله به مونږه ایاز رضا صاحب خپله یوه فنپاره یا یو هنري ننداره یا یو تاریخ به زمونږ نه روکو او مونږ به د هغې د کتو په بنیاد باندې ګرځېدونو ریډیو پاکستان یوازینی ځای و یوازینی ټاټوبی او یوازینی مسکن و چې هلته دا هر څه خوندي و د ریډیو پاکستان نه مونږه خپل د تاریخ په لحاظ زده کړې کړي دي ما هغه ورځ خبره کوله دا که زمونږه د زرڅانګې بیبي زمونږ د چشتي چمن جان زمونږ د ګلنار بیګم زمزمې دي دا که زمونږ د شاهنشاه غزل خیال محمود استاد آواز دی دا که زمونږ د اجمل د حمزه د قلندر مومن صاحب د غنی بابا ډرامې دي خاکې دي نثر دی نو دا چې به چېرته زمونږ نظر و نو هغه ریډیو پاکستان و چې د هغې په سینه کې دا هر څه خوندي و اباسین صاحب خو له بده مرغه دا خبره زه ډېر په جار باندې ډېره واضحه کوم چې دلته په تېرو 20 کالو کې یو داسې ګڼه یو داسې هجوم یو داسې نسل وروزلی شو وپاللی شو چې هغو په ذهن کې تشدد و د هغو په ذهن کې انتشار و او هغې ته چې په نهمه مئی باندې لار میلاو شوه نو هغې د ټولو ناول زمونږ په ریډیو پاکستان باندې یرغل وکړو زمونږ د سوات هغه موټروی چې هغه زمونږ د ملکن ریجن مخ دی زمونږ هنداره ده هغه وسېځلی شو او بیا په 13-13 په دې ملک کې که په لاهور کې و که په کراچۍ کې و که په اسلام آباد کې و که په پېښور کې و چېرته هم قامي املاکو نو هغې ته زیان ورسولی شو د دې نه بدبخته کل نسل یا ګڼه نور څه کېدای شي دې ته زه نه قام ویلی شم او دې ته زه نه انسانان ویلی شم چې هغو همیشه خپل ځان سېځي خپل تاریخ سېځي او هم دا وجه ده چې د شپږو اووه اویا کلونو نه پس هم مونږه یو قوم جوړ نه شو مونږ سره زمونږ تاریخ نشته رې زمونږ کلتور مونږ سره نشته رې زمونږ جغرافیه مونږ سره نشته رې ځکه چې که څه دي هم که زمونږ د خوشحال لیک دی که زمونږ د رحمان که د کاظم خان شیدا که د باچا خان بابا افکار دي او که داسې نور که مونږ د علامه اقبال خبره کوو یا د قید اعظم خبره کوو یا د نورو مشرانو د ملک په سطحه نو د هغو ټول رنګونه آهنګونه فکرونه مونږ دې ته ولاړو چې هغه مونږ اوسېږو لهذا زه د ریډیو تهذیب د پوره مینجمنټ ډېره زیاته مننه کوم چې هغو نن دغه ورځ لګیا دي په دې بنیاد مونږ دا مانځو چې مونږ خلکو ته دا پیغام ورکو چې دغه ډېر ناولی کار شوی دی بې خونده کار شوی دی او دغه خلک په کار ده چې په دې باندې پیمانتیا هم وشي او څه چې روان دي له دې سره کېږي اوس ډېر خلک جاړي چغې وایي څوک وایي مونږ سره زیاتی دی خو زه دا هم د دې دریځ نه وایم چې څه کرې هغه به ریبې یوسف احساس صاحب چې مینه د ژوند د ګلو تخم ګڼه هم یې په سمه هم په غره وکړه او چې څه دې وکړل هغه به ریبې چې څه ری بل غواړي هغه وکړه چې دې خلکو څه کړل دي نو هغه به دې وریبې او دیو ته د سختو نه سخته سزا ورکول د دیو احتساب کول په دې بنیاد هم ټیک عمل دی چې سبا له بل څوک دغسې د ذهني انتشار ښکار نه شي او هغه بیا خپلې قامي املاکو ته زیان ونه رسوي تاسو یقین وکړئ
زچرا تیریګما د چاغي غرته چې زګورما زه د ریډیو پاکستان هغه سوي مخته ګورما زویما چې دا زمونږه په پوره تاریخ باندې یو څپېړه ده یو داغ دی او دا د دې وطن د هغه کل یا د هغه نسل یا د هغه ځوانانو ذهني فکر منتخی دا هغو د ذهن انتشار منتخی چې هغو ځان څیزي خپل تاریخ څیزي بهرحال یو ځل بیا ستاسو له ټولو د راتګ ډېره زیاته مننه کوم ډېر مشران راغلي دي او اسین صاحب پخپله راغلی دی مشران به په دې باندې خپله خبره کوي ډېر محترم عز رضا صاحب ته بلنه ورکوم چې هغه مېلمنو ته په خیر راغلی وي ستاسو په احترام کې ښاغلی عز رضا الرحمن الرحیم ډېره مننه اب سره ما صاحب ستاسو د راتګ د اواسین صاحب چې کله مرکز مې درخواست کړل راغلي دي نشاباب او بنا په شیخ الله صاحب دې ته راغلي صاحب صاحب حقیقت دا دی اواسین صاحب هغه ورځ زموږ یو ملګری دی پی ایچ ڈی سکالر دی هغه وایي چې یوسف احساس صاحب دا غالباً لومړی جنګي عظیم و یا به دویم و چرچل چې کله یو کې کې د هغه اقتدار و نو کله چې هغه جنګي عظیم وشو نو شابه بیبي نو بیا د چرچل د وطن پوهان دانشوران راجمع شو چېرې داسې یو څو شعبې څو ډپارټمنټس کموو چې دا اقتصادي بوج په دې ملک باندې کم شي نو چې د ملک دا پهیه چېرې د اقتصاد دا چې دا په ښه ډول روانه شي نو یې چرچل وایي چې ښا کم کم شعبې به کموو نو یو کس به کې وویل رضا صاحب چې داسې وکړو چې دا آرټ او کلچر او دا انډسټري به لږه بنده کړو دې ته داسې په بنیادي توګه او په جلدۍ سره یا په تېزۍ سره ضرورت نشته دی نو یې چرچل ډېر زیات د خفګان اظهار و هغه وایي چې تاسو خو زه قدر دولم چې که تاسو آرټ او کلچر او تاریخ ختموئ دا بندوئ نو بیا دا دومره جنګونه مونږ سره وکړو هغو به راباندې راغلي مونږ پر دې د وجې نه دا ټول جنګ وکړو چې زمونږ تاریخ محفوظ پاتې شي زمونږ اقلان محفوظ پاتې شي یعنې سم چې دې خبرو کړو د جاپان دنیا لګیا ده هغه د خپل تاریخ د خپل اتلانو د هغې ژغورنه کوي هغه محفوظ ساتي او مونږ هغه سې ځو په هر حال هماره ها انتهایی محترم روبینا بی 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 بیٹھی ہوئی ہے سینئر براڈکاسٹر ہے میں ان سے منتلس ہوں کہ وہ ہمیں اپنے خیالات سے نوازے السلام علیکم میں آپ کو کیا کرتا ہوں دیکھیے میرا ہم نو مئی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں دس مئی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں سب نے کہا کہ افسر خان نے بھی کہا کہ بچپن وہاں گزرا سچ مچ میں نائنتھ کلاس کے بعد میں نے ریڈیو پاکستان کے شاول کو جوائن کیا تو سچ مچ میں حقیقت میرا بچپن وہاں سے ہوتا ہے اس میں تو کوئی دو رائے نہیں کہ میری ماں نے مجھے بولنا سکھایا لیکن کیا بولنا ہے کب بولنا ہے اور کس انداز میں اور کس طرح سے بولنا ہے یہ مجھے ریڈیو پاکستان پشاور نے سکھایا ریڈیو جلا جل گیا جنہوں نے جلایا وہ بھی سب کو پتا ہے دیکھیے علامہ اقبال کی سوچ کو ان کی فکر کو عملی جامع پہنانے کے لیے قائد اعظم میدان عمل میں کودے اور اپنے رفقا کو جمع کیا اور خاص طور پر یوتھ کو جمع کیا کہ ایک علیحدہ وطن ہونا چاہیے جہاں پر مسلمانان ہند مسلمانانه برسیر آزادانه خپل عقاید کا استعمال کر سکیں روزل بیا به مړې بچار باندې ویما چې قانونا په جذباتو باندې په ایموشنل بلیک میلینګ باندې جوړیږي سیاسي تربیت غواړي نلسن منډیلا ویش کال جیل تیر کړی دی چې دا غنه پټ خاطرې باچا خان بابا درې دیرش کال نظر بانو داسې به ولی خان بابا ګورې داسې به پټو ګورې دا ټول سیاسي تاریخ روزنه پالنه هغه وایي کنه چې سره زر اله سره زر شي یو خیسته ناوې غاړي لړ شي چې هغه زرګر پټه کوي هغه اور باندې پوکلی شي دا په دې نه یم چې ته نن چړې وایې او جذباتي او د سر بداو کوم هغه سر بداو کوم نن زه په دې باندې افسوس کوم د هغه سو کالډ لیډرشپ چې مشروم گروت یې کړی و دا که د سوات موړه سعید په شکل کې و که نور وو چې په اسمبلۍ کې به پښتنو لیډرانو پسې بدې ردې ویلې نن هغو پټ دي او د هغو د کور هغه خویندې میندې چې هغه زمونږ هم خویندې میندې دي د هغو څادر او چاردیواري محفوظه نه ده د دوی په وجه باندې د غیرت تقاضا خو به داره چې دی ودرېږي ځان حواله کړي نو د ده کور ترور مور خور هغه به بېره شپې به چاپي هم نه او پولیس به هم نه نو دا غیرت هم بیا په کار دی چې د په سټیج ولاړې ما او هر پښتون مشر به عزت کوم هر تاریخ او هر عدل رټم نو بیا دې زه دا جرت هم کوم چې د جیل شاته یو څو ورځې لاړ شم هر حال گھر کی تاریخ یا مٹانے کو گھر چلانا ہی کیا ضروری تھا زما په خیال لکه دا څومره کمخل کار دی مونږ کوو دی د ریډیو پاکستان نا هغه आवाज چې مونږه د ډرامې په شکل کې اورېدلې دي یې د خان ولی پلارا دا اس په اوتړه کنا واخه هغه ته پراتې دي پرایډ اپ پرفارمنس دا نو شابه بي بي وا چې نن هغه مونږ سره نه کی تاسو دې خبر کول د زړه وینې سسېدل دي
خبر گولے او خبر چون نا افسر رو ختم نا افسران نو کم سو تا سکتا ہے نہیں د حکم د افسر او را مختی ایاز رضا او بیا فاس کو شان کلی مرغری نو د دې زړه د درد بتا ستو کار کوم د ریډیو پاکستان نا د وړوالی نا ز خبرین کو ما ڈرامم کو ما کمپیرنگ مختلف د عباسین پشانت د ستر شاعر خپل خپل کلامونه هم په خپل بدرنګ آواز کې خلکو دا ورو مو خلک کې متاثر کیږي هم خو ډیر زیات په خوشاله ما چې زمونږ ریډیو ماشاءالله دومره په ترته روان دي خو چې کله راته دا پته ولګیدا چې ستا په کور وسوځېدو نو تاسو یقین وکړئ چې یو سړک د زما په زړه کې او د اورس کروټه د موسم نه جوړه کړې ده چا د چا چینار د چا چینا د چا نختر ګولی او پیغله د سواد په غم کې ډوبه شو منګیت ری مات شو په کار ټوټې راټولې وی په شی بدر په ولي د دغه شیرونو سره د نننې غونډې ډیر محترم صدر صاحب ډاکټر عباسین یوسفزی صاحب تبرنا او کومه تاسو په ډېر احترام کې چا ورا چا مندر اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم در محترم ایاز رضا صاحب تعظیم ریڈیو مشر زمونگا دوار دیر درنی خوین دی روبین صدیق کی و زمون فخر نوشابه بگی تا سطور روز دانان و برانگاسترانو و افسر افغان صاحب السلام علیکم تعظیم ریڈیو یقینا چه زمونگا تعظیم امانت گرده و فرض یادان رو کاری وکړو او کار چې هغه زمونږ د بچو نه د ناپوه بچو نه شوی دی او داسې کار دی چې نو کېدل پکار نهم او لسم مئی زمونږ د تاریخ یو داسې بدرنګه باب دی چې زه نه ګڼم چې د دې نه وړاندې چرته دومره بدرنګي په دې وطن کې شوې زمونږ ډېر سیاسي اتلان چې دي لکه پاچا خان او ولی خان او دا غینا علاوه بټو صاحب او بینظیر بیبی او نواز شریف صاحب او دا ټول چې دی دوی جیلونو ته تللي دي خو د هغوی په جیلونو ته په تلو ان تر دې چې بټو صاحب پکې د قانون لاندې سزا هم خوړلې ده او پانسي شوی دی او د هغې باوجود څه داسې حرکت نه دی شوی نو دا زمونږ دپاره ډېره د سوچ خبره ده چې زمونږ زلمی کل کم خوا روان دی زمونږ د زلمی کل سوچونه کم خوا روان دي او د هغوی ذهني سطح چرته ده بل دا ده چې ریډیو پاکستان پېښور چې دی نو دا یو سرکاري دفتر نه و دا یو براډکاسټنګ یو علاقه نه وه دا زمونږ د تاریخ یو ډېر ژوندی باب تاسو سوچ وکړئ دا د ټول هندوستان د ټولو نه وړمبی ریډیو سټېشن و چې جوړ شوی په کال 1915 کې په ټوله هندوستان کې د ټولو نه وړمبی ریډیو سټېشن د پېښور ریډیو سټېشن بیا د هغې نه پس دا اعزاز دې ریډیو سټېشن ته حاصل و چې مارکونی څوک چې د ریډیو موجد دی هغه په خپل لاس دا لګولی او په خپل لاس یې افتتاح کړی دا یو بل خاصیت د دې نه علاوه د سر صاحبزاده عبدالقیوم خان په نوم باندې یو حال هلته موجود و ځکه چې سر صاحبزاده په دې کې یو کردار ادا کړی و او د هغې یو ژوندی مثال زموږ سره موجود دی د هغه د حال په شکل کې او د هغه په پیتی کې او د هغه په تاریخ کې د هغې ذکر موجود دی نو زه ډېر افسوس کوم په دې باندې چې زمونږ دغه تاریخي ځای دغه عمارت دغه ودانۍ چې ده په دې کې د ټولو نه لوی خاصیت خو دغه و چې دا یو تاریخي ځای و د دې نه علاوه په دې کې زمونږ یو غټ مواد پراته په دې کې د حمزه بابا د سمندر خان سمندر په دې کې د سعدالله جان برق د حمدالله جان بسمل د نثار محمد خان او داسې یو ډېر اوږد قطار دی زمونږ د لیکوالانو چې د هغې لیکلې ډرامې د هغې لیکلې پروګرامونه د هغې سکرپټونه هم پراته وو او ریکارډ شوي مواد هم پراته وو هغه ټول مواد چې دي هغه زمونږ نه ضایع شوي دي دا زمونږ بدقسمتي ده چې مونږ ډېر سیزونه نه دي خوندي کړی شوي پکار دا ده چې دا ډیجیټل ټکنالوژي ترقي کړې ده چې دا راوړېدلې وې انټرنیټ ته ختلې وې نو بیا به دا مسله نه وه